कांग्रेस पाषाण कुवत डिक्टेटर ऑन द पाकिस्तान आमिरान पखपल वक्त देर कोशिशों को चिरदी नजरिए खत्म शी दा पुख्ताना खत्म शी زاریانم نن سبا د پوما دوت پاسې دلې دي او وی زبنش دلیان ختموم د فیسبوک والا دویم چې راشه پری د فیسبوکی راشه ننو ګوره چه پختانه چرتا ولاړ دی چا پسې ولاړ دی او په کوم میدان ولاړ دی راشه چې راویښ شه را بیدار شه وګوره دا دی پختانه ناستی او یو خبره کوم زما نوم سره تړلې نن سبا ډېر گرم میں لس روان دے تا صبح موری دلی خوزو نبو اگم دا ما سرنا دا زما پلار نیک سر ټول عمر شوی دی چې مونږ کوم خبره کوو پاغه خلک پیږي نا 50 کاله پس پیږي ما په ثواب کې خبره وکړه اگر عباس دې لوی دې ودا کې او دې باغ کې دې به وی معافي غواړي یله کس ته سو معافي غواړم زه الحمدلله یو غیرتی پختون دا هغه باباګانو وینه په دې وجود کې لرم چې زه یو خبره کوم زه به ښه په سوچ او ښه په فکر کوم نن هم زه فخر لرم که د بابا د دنیا پیروکار راغلی زما مور خورم دلته به په پنډال کې موجود ناستی ستاسو عقیدت لپاره راغلی دي موږ د زنانو ډېر عزت کوو زما پلار نیکه بلکې باچا خان بابا چې خپل جدوجهد شروع کوو نو د زنانو د اختیار د حق او د عزت خبره وکړه راشه زما تاریخ وګوره خدای خدمتګار تشت نارینه او تحریک نه و هغې کې زنانه هم وي په هغې وخت داسې زنانه چې په باچا خان بابا باندې ځان قربانه و تر ننه پورې دا دي ما سره په دې پنډال کې موجود راستی خو د دې خلکو عادت دی نیم تقریر ووری دا غینا نیم کٹ کی دخپل غرز اگا خبرت والی ہوئی نور پاتے ما خو شروع کی ہوئی چھ پختانا پا پیرے و پا مریدے یقین نلری اے پختانا تاسو پا پیرے مریدے یقین لرے منگ الحمدللہ یو خودے یو رسول او یو ایمان او بیا منگیو پیری مریدی پا کسی نو خلق ہوئی چھے پختانو تے خبر کرے پختانو کو دے ما سر کے بار کری دی خراتاوے گا مخبر خبر الہ اے سیبانو زما خبرہ دے یو سڑی حرکت سر تڑلے دا او بالکل رشتیا تراخی نو چې زما دا رشتیا ویل در باندې دونو تراخه لگی نو چې دا کوم هغه حرکتونه کوي دا هغه باره کښې هم بیا څه خیال دی ولې دا عایشه ګلالۍ د چا لور خور وا او که نه وا ولې دا پیرنه د چا مور ده او که نه ده
او زمان با خبره کو شاه فرمان سره څه شوی دی؟ ای عزتمندو، زه په خپله خبره قائم ولاړ یم، پرون هم پې ولاړ وم او سبا هم پې ولاړ یم. د عمران په واده باندې مونږ دا دي، دا مونږ ټول ستاسو مشران ناست یو، الحمدلله مونږ ټولو ودونه کړي، د چا په واده پاس شوی دی؟ خو چې یو سړی را پاسي او بې پښتو کار کوي، نو ټوله دنیا به پې پاس کوي. او که اوس هم زه خپلې خبرې راغونډوم، زما ډېر عزتدار مشران ناست دي، خو پښتنو ستاسو په وساطت ورته اوس هم وایم، که اوس هم تاسو دا ګڼئ چې کپتان څه وکړل ټیکې وکړل، نو زما خبرې ته تاسو ټول تیار ناست یې. بیا اورېدلې مې خبره؟ بس بیا یې نه کوم، بیا یې نه کوم. یو ځل مې ورته کړې ده او هغه ورته هر ځای ته رسېدلې ده. ای عزتمندو، ستاسو عقیدې ته سلام، ستاسو مینې ته سلام، ستاسو محبت ته سلام. زو داسې کار دی چې کپتان څه کوي د پاټۍ ورکرانو نه چا نه لور را خلاصې او ځان ته به وې نکاح کوم. چا نه ښځه را خلاصې خپل ورکرې دی او وي ځان ته به نکاح کوم. نو که دا خبره یې همدغه خبره ده، که څوک دا حرکت ټیک ګڼي، نو هغه په خپل هم دې هر څه ته تیار ناست دی. دونه خو پکې څه نشته. او راځم سیاسي خبرې له سلور نیم کالا سیف د پاکستان په کوټ کوټ کې وګرځېد، وی د خلکو بجلی پکار ده، نواز شریف صاحب بس جوړی، د خلکو نورې مسلې دي، ادھر وی جنگلا بس بن رہا ہے او د نر بچی دی وی کو پی خبر تے دا بس روڑی، انہوں دا ٹولے ناول پہ ایسا مخالفت کو. اے پختنو، اگر ہو پنجاب دے، اگر نہ خزما استائی سٹول مرتنی دا، نو پنجاب پہ آباد شوی دے. بدقسمت ہے نہ منگ نہ ماغ بس را گے اور پکر زرا گے. تاسو په ایمان وایې دا پیښور چې زمونږ د پښتونخوا سړه دی، دا سړک جی ٹی روډ، دا د دې ساؤتھ ایسٹ ایشیا د تجارت زړه دی، د دې وخت نه د شیرشاه سوري د وخت سور سره جوړ دی. بارہی خلق خبرے دے چھ تجارت بو کی. اے پختنو، تاسو پہ ایمان ہوا ہے پہ خور دنن سب اتلی راتلی شے کنا کندے کا پرے پروت پہ ویت پہ خور با بدلے ہو مانا بلو رس شاہ تپوسو کو بھی دی بارہ کسے ہوئے مارتے خودے دو کی جدہ پلکار برابر کی گری دے کندے پہ خور سر بکو سو سلور نیم کال پس دمشر و ماغ خبرا چه خپل قام تیوی چه پختنو تبدیلی تو کسم دا کچا کور نکو پوخ کور تزی دغی تم تبدیلی وی خوی چه دا پوخ نکچه تا کزیگی نو دغی تم تبدیلی وی.
او څلور نیم کاله پس کپتان او دغه حکومت مونږ ته همدغه خبره واضح کړه چې مونږ ته هماغه تبدیلي ملو شوه زمونږ هغه سړک چې په سوونو کلونو د تجارت ذریعه وه هغه کندې کپرې پروت دی او ګرځي لوټېرا غونډۍ ویرا روان حکومت به پدې جوړو کله یو ته لوپټا چي کله بل ته لوپټا چي اے پښتنو نن اتیشتم تاریخ زه ستاسو په وساطت دې ټولو ته دا اعلان کوم څوک وایي الیکشن کله دی او څوک وایي کله دی بل یو لار هم نه منو د باباګانو د لار یو سیاسي لار منو او چې هر کله الیکشن وي مونږ ورته تیار یو را میدان شي چې دې ظلم پته ولګي.